السلام عليكم. السلام وعليكم السلام. عليكم ميري جان کا ٹوٹا بھائی والے لا آئی لو یو برادر ایم یور بیک پین فاک یو یو ٹو لو یو نو پرابلم راشد والا کدا تاسو دا ګور الله تعالی چې څه خیز در کړي باغه من تاسو رنگونه منګونه ته پیدا خټه مټه پدې مخ ته پیدا تاسو سره الله رنگ را الک دماغ من خرابې ولی الله دماغ براته نه خرابې ستا دماغ خو کونه کې دي ستا دماغ کمل دي ټیک ټاک کمیونټي او پهلوان هم تشناب کې غول کړي کور ته را منډې والي وایي مورې مازغه مې په کونه راوتی دي مړه غول مه خوره داسې که نه یار صحیح خبرې کوه ښکلې خبرې کوه ښکلې خبرې کوه غول مه خوره یار او وای هم پهلوان هم کونه کې ګوتې اچولې وو چې دا پاکستان درته ازادومه اوس الله اور زما کون تا پاکستان خاري بابا خان بابا د غین نه نیول او فلسطین کې ډیر غټ ضرورت دی تا ته مړ ګول وکړ کړه یار دا ولې ته ګول خوري یار ماته صحیح خبر ده تا دا کسان چې وی پهلوان او پهلوان نو تاسو سره دلته څوک ناشتي تا چې وی وی پهلوان مراقې جو چا راته نه دی ویلی چې مې راخلو مې د سیمه مکو چا راته نه دی ویل زه د خپل مالک سره چې وی نه راخله مې راخلم چې نه راخله زه دا غوام کنه الکان وی وی جری وته چې مې راله نو مې پلیز یار ما ته جری نشه جری خبرې مکو جری داس خبرې کولې مې نشي صحیح ده ولې به کوي نما دي ته وي ما هر چا خپل کار دی او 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 ګوره تاسو سره کې نن د جيري سره کې نن د ګوره دا دا بل نه راکړو هغه بریتونه چې لکه دا په چینه را ټوله په چان د دا بریتونه د شوق نه پرې کې ګړنګول دی پوله ور کړی ورو را نه ګړنګول می پوله ور کړی وای نه وای دا سني میاو پلوان ته د وړه سمې بنه وي سلیری ساته ناست وي واده وري ته مونږ غوري ولي ها صحیح صحیح وای صحیح سما سما خبر وکا وای برو پاولو کوالي خو سپینه می چې چلیا یار ولا چې سپینه چې چلیا حقیقت سره اوس لیونی سپی خوړه لیوما قسم نه لیونی هغه بیا ستنی وی ولی ولا په خټه کې کوم رستنی می والي دا مالګه به را د مولا په پټو سترګو به می وبس کړي ولا لیونی سپی چې چلیا ولی الله سو کو کمی دلتا پلی دا دے دلتا می مالی والله زر پالا ور برابر که کنا نشلی بچه دے لار دا تخکارم والله نم دا خودی چی سو کم پالو کئی قسم دیخ پلا پالو کئی زمان دا دے سکم یو میلون شو والا که وسا پوری ما واس که چندی والا نو ما فالو کئی والار سڑی پخ پلا پالو کئی چی دا چا دا سر تب علی کئی یو کس سرموز غیمارا لوقتی را زائد سره خا غوېمو وره قسم دې په سر مې دل شو دا روغ بوتل مې اوس کو بوي یار دا غن عمره ته ماخره چې سړی کنزلی وکړي را ته ماخره وی دا غدې وی ولی الله وی در نس پی جوړ کړو وینې دراخې جي ما ورته ما غزه ما خو دا غ ټایم بدل لې احترام لرم بیم در تلرم لکه وای نه راخې جوم نو سره غپ لګوم نو وای دا غ د پاره کسان ډیر زما ما ما ورته وی یار چې وخ... دغه پلیز پهلوان دغه باره کې ما ته خبرې مکو چې یو سړی وادري دی عزت او ابرو جوړې ما سره خبرې دا غي په باره کې وکړې پلیز یار زه د چا په باره کې چا سره نه کوي ما او تل تنه سم ما تخپل کی خبرې کوم نه دا کار ستې پورې خبره کوم کنه لکه دلته کسان ناس ته نغي بیا دا خبره کوي کنه چې ولې یار پلیز او ما خپل خپل جواب خپل ورکو وادر چې ما باره کې ګور د جيري تاته خبره وکړه جيري ته تا ته را خبرې سوخ خي چاته وي دا د خواته چې را خبرې کوي ما ته خو هیڅوک هم نه خي ولی الله هاورم ولی ډیر راته ګر وره ګدې چې زه په خو دې چې یو لاس دوغه ولی الله یار په سره مې دې چې ارمان دې چې بغین نه کینو په سر څوک در کوم ولی لاشته جون دې نور غر کما دا بلا سیږي ولی الله دا په سر چې څوک ور کې دې سر څه کیږي ولی الله اوس سو منټه پاتې دي زوس اول شو مګر علي کدا دا کال ټایم نه دی دا کال نه غستل کی دی تور پر بلای برازي اے ولی الله اورم یو کی سرا توکه کنه خ کی سرا توکه یار کنه وی کی سدی ولا یو وخت ته به مخی کی سی کول یار اور ما ته بری کی سی کول کسان وی چ کی سرا ته تو کی کنه غل بنو خره ولی الله لوم بنا ته ويم چ غل بنو خره ته خپته ده زبدماشم یما تا ته پته ده وره
ما اورا زبد ماشم تا تر دې خبره خپه تر ثبوت ته منو شوې دي اته سو کسان ناغلو چې لاس میو دې طرف ته وسلور سوا خواله چې بل طرف ته میو وسلور سوا خواله تا تر دې خبره خپه تا چې ما سره خبره کې مانه به یره کې خبره کې مانه به یره کې پاله ونه ته سو کسان والو مانه به یره کې خبره کې ما نو يريغا ولولا لگو يا دنا سڑی بچے یار تلک صبر کا نہیں ٹھیتا سر گپ لگم جان الا ولولا ختم دے ستا کو کو نہ باندھی اڑم دے الا او پالوان اے کوکو سلیم را پس شیزون را لیگی ایکسیپٹ کما اغه سړی یو ما زیمن فالو کړی ما من فالو کړی تیر اجی کې یو څو ټپی خو پیو نو ویزا ته کا راجی کې تیر اجی کا خارسه کو تاسو ری روچ ته کا نه نه کو چې ما ریکوست نه کړی میرا چالو مان فالو کړی دې او سبا کو ور کول ولالم ډیزاینونه شروع کړه خو زدا خبره کې زدا خبره کې دا خبره کې ولې کونه نه راکې زما خبره لاړه تا بغه مزه په ولاړه وادي ورې ده ولې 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 لا ولې ولې ولا چې کلمو گاګ ډیر شو ولې ولې لا بي خیا دا ولې چې ګاګ سم په خده کیسه ورا زما قسم دې ايدي تلوا زما ايدي تلوا قسم دې بس ته ايدي می تلوا ايدي دې نه و تلوا درې پتا دا غتلو قسم دې ايدي می تلوا شي په تلو ولې ته اوس خبره کې ته اوس ما زتا نه رمزار سړی ته احترام نه مخه چاره باندې ځان خوشی کا ولی الله بتا ولی یری جان تاب ولی یری تب ما سره خو دا ناس ته ماده ته کیسه کړی دا اته سو کسان راغلو په یو لاس مې والو په بل لاس مې والو ته چا شونډان ماتو چا سترګي راوته وي تب ټول ټول په هسپتال کې پراته بیا سپکه آی سی یو کې پلو نو اته سو کسان چې بده سي پهلوان سړی وخی جاغه مجبور دي نو چې دغه هسپتال نه ولې لا ماته و خبرو کته ځان فالو ولې کړم ما خو آی ډی تلی وزه هغه خو ماته په ریپورت شی او آی ډی تلی وان تام بیا فالو کړم ظالما زه دې انسان زه سړی ته دا ولی الله ما ولنان پالو کې یو کال مخ کې وسره اٹ شوی زما ایدی تلوا بس ته په خبرې پوي کنه پويږي بیا مې واپس ریکور کاږي ټول ان فالو شوی تا من سې دا مې فالو کوم اوس خو یو لاس دا نه وې سیلفی راولې سلیم ډیر زیات مې سکولې ولې الله زه خو سره نږدې هم کنه سلیم کوکو یو خبره ده تو کوم نه نه ما دا بیا مې شو دا خبرې شروع کی قسم زه که نه زما دې سره دا مې شو دا خبرې کوي وس خلا کان یو خپل کې ناس یو سیدا پاره نه ولی الله پلیز غلطه خبره ما کوه یار همیشه ته دا خبره کې پنیشمنت به کوي ها ولی الله دا پاره خو پهلم پنیشمنت ما کړه وسم کوما نه ولی الله کی څوک کنه یار کی څوک ولی الله دا خبره پرې ده کی څوک مخ کې بری کیسه کوي دا ما سره څوک کنه ولو دا به وکاته دا وکاته